د مهربان خدای پر سپیشلی نامه د کابل نیوز د نوریدونکو السلام علیکم په دې لچې خو اخولره درنوریدونکو نن مخ په خبر او نظر کې موضوع یا د ورځې باس ځنګړې کړې د پکتیکا ولایت ته په پکتیکا ولایت کې د نوی حکومت پر رامنځته کېدو سره نوی والی هم آلته تللی ده او نورو حالاتو باندې به هم وغږیږو چې امنیتي حالات اقتصادي د بیا رغونې څومره کار شوی دی او څه پلانونه لري نوی والی صاحب. همدا ډول د هغو مخپټو طالبانو مسله هم په پکتیکا ولایت کې مطرح شوې ده چې امنیت یې څه نا څه د خرابېدو په حال کې دی او اندېښنې یې راپارولې دي. په ټوله کې د پکتیکا پر وضعیت به وغږیږو. پکتیکا هغه ولایت دی چې ډېر لوی مساحت لري او هغه بله ځانګړتیا چې هغه له جنوبي او شمالي وزیرستان سره د 315 کیلومتره ګډ د پولې لرل پکتیکا ولایت ته یو سرخوږی یا یوه ستونزه هم ولاړه کړې ده چې هر کله ترهګر له ځای نه راوړي او دغه ولایت او له دغه ولایت څخه نور ولایتونه نه آرامه کوي. تاسو د اورګون او یحیی خیلو د پیښې شاهدان یاستئ چې څه ډوله خونړۍ پیښې هلته ترسره شوې. نن دغه ټولو مسایلو باندې به وغږیږو چې څنګه کولای شو رښتیا هم په پکتیکا کې د کار زمینه برابره کړو، په پکتیکا کې دغه پوله وساتو چې ترهګر رانه شي او په پکتیکا کې امنیت خوندي کړو او هغه نورې ستونزې چې شته لکه د ښوونځي ستونزې، د معارف، د پوهنتونونو، د صحت، هغه به هم وڅېړو. له والي صاحب سره چې څه پلانونه لري. له ما سره نن په بحث کې میلمه ده د پکتیکا ولایت والي ښاغلی انجینر صاحب عبدالکریم متین. په دې لږ تاسو مې هم ملتیا وکړئ. والي صاحب ستړي مشئ، خوشحاله اوسئ، سلامت اوسئ. والي صاحب، د یو نوي ګمارل شوي والي په توګه تاسو په پکتیکا کې څه ترلاسه کړه؟ په دې معنی چې آیا فکر کوئ چې پکتیکا به له دغه حالت څخه تاسو وباسئ؟ سلام وړاندې کوم تاسو محترمو لیدونکو ته او تاسو محترم کارکوونکو ته. طبعا تر ټولو مهمه دا ده چې اراده موجوده ده له زموږ له سیاسي مشرتوب سره چې پکتیکا کې تغییر راسي، مثبت تغییر. د تغییر راوستل ناممکنه بالکل نه ده، خامخا ستونزې به وي لږ ډېرې په هره برخه کې. زه یو عرض لرم چې د افغانستان حکومت په تېرو 14 کلو کې پکتیکا ته هغه برخه چې باید ورکړې وای نه ده ورکړې. زه په سر کې دا وایم چې د افغانستان حکومت او نړیواله ټولنه 14 کال کې د پکتیکا قرضدار دي. د افغانستان حکومت باید خپل 14 کلن قرض ورکړي پکتیکا والا ته. هغوی په ښوونه او روزنه، عامه روغتیا، سرکونو، مجموع کې په پرمختیایي په چارو کې وروسته پاتې دي او تاسې ډېره لږه پانګونه لیدلی سئ د دولت هلته. که تاسې پکتیکا ته د یو کرنیز ولایت په سترګه وګورئ، هلته به د کرنې وزارت هېڅ شی تاسو ته در ونه ښیي چې دوی کوي. د یو څو بوجیو تخم ویشل، هغه تخم هم اصلاح شوی تخم نه وي، ځکه هغه تعریف چې زه له اصلاح شوی تخم لرم، هغه تخم چې د کرنې محترم وزارت ویشي هغه اصلاح شوی تخم نه ده. او که پکتیکا ته تاسو د یو بښنه غواړم، د یو داسې ولایت په توګه ګورئ چې هلته زموږ تر ټولو قیمتي ځنګلونه، خصوصا د ځنغوزیو ځنګلونه هلته شته، نو بیا پکتیکا ځنګلونه وران شوي دي. په ساتنه په د هغوی په پرمختیا کې هیچا اسم نه دي کړي. که تاسو پکتیکا ته لاړ شئ، په ټوله پکتیکا کې، خصوصا په خرانه کې، تاسو د نجونو یو لیسه یا متوسطه نه شئ پیدا کولی چې تعمیر ولري. په کرایي کورو کې څو نجونې له دا کوره له هغه کور راوځي. نو دا په ټوله کې زه دا ویلی شم چې پکتیکا ته چا هغه ته چې باید کړي وای نه دي کړي. ولې صاحب، دلته غواړم پوښتنه وکړم. تاسو یوازې او یوازې پراپر حکومت واچولی یا پر دولت واچولی چې دولت ورته په 14 کم کې هېڅ ډول پام نه ده کړی؟
کایو بل اړه هم لري د پکتیکا ولایت او د استونزې غدا چې د کور دننه داسې کړی او داسې ډلې شته چې لختیا هم پکتیا په ډلو باندې ویشل ده د بیلګې په توګه داسې ویل کېږي چې ځینې ولسوالۍ په ولسي جرګې کې د یوه یا دوه یا درې استازو حق دی هلته ولسوالان امنی قماندانان شاروالان حتی ټټپوړي مامورین هغه باید مقرر کړي د هغه په خوښې باندې باید مقرر شي همدغه ډول نورې ولسوالۍ د بل وکیل او د بل استازي او د بل قومي مشر په ټیکه اداره کې دي فکر نه کوي چې بیا حکومت یوازې دلته نه و ملامت د کور دننه پکتیاوالو هم ستونزې راولاړی کړي منم چې دا به وي خو دا حق دې وکیلانو یا دې زور ځواکانو ته چا ورکړی سوال دلته تاسو به دغه حق له دغو وکیلانو څخه واخلئ بالکل پر کوم شرط دا حق دولت میکانیزم باندې تاسو اختیار غواړئ چې پکتیکا ته خدمت وکړي او پکتیکا هغه حق چې دیال لس کال دکتیا هم خوړل شوی ده هغه حق به ته ترلاسه کړي او د نوي 15 کلن دورې حق هم ترلاسه کړي زه لخپل مشرتوب دولت خصوصا له نوي کابینې نه ډېر زیات توقعات لرم چې یو ښه محاسبه ولري یو ښه محاسبه وکړي او هغه ولایت هغه برخه کې چورته چاړتیا لري په هغه برخه کې مرسته ډیر ورسره وکړي زه د مثال په توګه تاسو ته ورسم چې کته سي پکتیکا ته وګوري پکتیکا به یو صنعتي ولایت نه وي ولی یو کرنیز د ځنګلونو او تر ټولو اوږده پوله چې افغانستان لري هغه په پکتیکا کې ده له پاکستان سره کته سي غواړي چې طالبان مهار کوي د پرینګ د افغانستان تراسي پات پکتیکا ته لارس درې سو پنځه شپږ کیلومتره لنډ پوله نه ده او وزیرستان دواړه وزیرستان بخنه غواړم شمالي جنوبي دا دواړه هم اسانه منطقې نه دي دا پېښور او لاهور نه په دې کې ناتو ایساف کولیشن فورس د پاکستان حکومت د افغانستان حکومت ټول مصرف دي پرته له دې هغه سازمانونه چې همدغه وران کار روزي او د نړۍ ګوټ ګوټ ته لیږي تاسې هلته هر څوک پیدا کوی سي د هر ملک وران کار مطلب هغه ملکونه چې لري نو اوس دوو خطراتو ته په کتو سره څومره سرحدي قوت هلته لیږل سوی پر دې باندې راځي آی چې مساحت پر بنسټ یې تاسو امنیتي ورګانونه تاسو اداري واحدونه تاسو هغه ادارې لرئ چې رښتیا هم وشي کولای چې پکتیکا په کنټرول کړی شي که څنګه دا به یو پښتنه وي انشاء الله یو اړې کلرو دا به هم ورور نقیب الله ورور موږ سره پلیکه کې راګرانه ورور رسنی مشه مهرباني بلې السلام علیکم ورور علیکم السلام د تلویزیون غږ ملک زرا ورو کې ګرانه تا او والی صاحب تا سلامونه او وړاندې کوم اجنه په بلای مخرحانی نه زنګ وهاله دا خپل دیوارې موټر وانه بل ما والی صاحب خیر او تقاضا دا چې دغه ګردیز نه د سټو کانډاو څخه دا خامه پاتې دغه مشران دغه سپینګری اگر کله مونږه ځل خپل به سواد مونږه هغه خلکو کې سواد کم دا هغه کم دا ټول خواني سپینګری دی او ته قناه ورکې دغه سرک دا ګردیز سټو کانډاو نه ته کوسته پورې دا خام پاتې دی واخ او دومره خبر دا دا چې باید دا ولست کار پیدا چې والی صاحب محترم نه ما دا هیله او تقاضا ده دا دی ولست د غزوانان چې بیکار دي او دغه ته یو کار پیدا چې کومه چې په د جاپان کې وي جنگ جهانی اوس نو دا مړي ډیر سول خل ډیر سول دا رئیس جمهور د خپل ملت صدا منګس کو شو اخیستل چې ورته دوه نه مچامړ کوي تاسو ته پیسې درکو چې خپل ملت په کار ترځه کو دا او سوالی دا ببرک تانا دا غلام خان دا سرحدات کې ټول ګرځېدل
خود ما والی سیب نهیل داده چه اسپینگیری مشتانه قومی مشتانه و سرکوبال تینکی او در سرکوبانه کارو که دیر ازیاد مننه که ما نخیب سیب ستاسو نظر مواقعی است دی بیارغاوانی دی سرکونو پا برخه که پختن را سرادی رشت ستاسو پختن با همه مغل تاو ساته ما چی ریکتیا هم دی سرکونو و دی بیارغاوانی پا برخه که والی سیب چه پلانونه لری او پر چه پلانونو باید مختلر شی لمرای با دی امنیتی حالاتو باندی خبری بگرو چه اوز هم پیل شویده پکتیکا چی یه ویزر کیلومتر مساحت لری در امنیتی ارگانون چه ورطا تاین شویدی آیا در کفایت کهوی یا حقا واحدی اداره چه ورطا شتا آیا کفایت کهوی؟ پا کمی لحاظ مخ کافی امنیتی زوا کنه لرو پا کمی لحاظ پا کیفی لحاظ تونزه لرو دی گوشتی لر تقریبا نه کالا بانده و چه اوز خلاص است و کلا چه زلرم پلانم جور که گوشت خلاص دا تقریبا 100 کیلومتر لار ده په دې مو تر اوسه څلور پوزیشن جوړ کړي دوه نور هم د جوړې دا په حال کې دي زموږ محترم د لواء قومندان صاحب عمل ته په منطقه کې ده تر دې مخکې د امنی قومندان صاحب تشریف درلو چې غلاره خلاص کړ په تاسو فزر چې زموږ امنی قومندان صاحب تبدیل سه په ډیر حساس شرایطو کې د لواء قومندان صاحب سره سار او بیګاب تماس کې وزالت تر کنټرول لاندې ده یعنی ښه خو 100 کیلومتر لار په 15 یا شپږو پوسټو کې چیرې تاسو ساتي د هرې پوسټې تر منځ به مسافه تقریبا 100 کیلومتر خو تاسو ویل چې د کمیت له نگاه تاسو ستونزه نه لرئ پوسټې زیاتې کیږي اوس خو پوسټې زیاتول په تکتیکي لحاظ باندې مناسب نه دي تاسو باید امن ساحه ولرئ منطقه باید امن وي دا یو مثال مې درته عرض کوم اوس دغه پوستو یا 15 یا 30 کیلومتره فاصله چې تاسو ورکوئ دوی ته باید کافي وسایط چې دوی ګزمو کې پوستو ترمنځ دوی باید هغه سلا ولري چې دښمن دوی ته د اقل په 2 کیلومتر کې ولې خای چې رښتیا هم ډیره ستونزمنه اوسې 15 پوستې په 100 کیلومترو کې تاسو لکه څنګه تاسو ویل چې هر پوسته په 100 کیلومترو کې یعنی تاسو فکر کوئ چې دا په ډیره حده پورې لاس راوړنه ولې چې 100 کیلومتر دوا پوستې په خپل منس کې غذای کنټرول کړئ شي او په کې غزمه ولري ولې تاسو ویل چې کمیت له نظر تاسو هیڅ ستونزه نه لري تعداد هلته شته پوستې ولې نه ډیریږي اصلي ستونزه تاسو کڅه هم ورته اشاره وکړه فقط نه په تکتیکي لحاظ د پوستو زیاتول په ګټه نه دي که چېرته تاسو پوسته زیاتوئ پوسته په خپله د اتومې حیثیت لري دښمن ته تاسو عملته خپل قوت چپچی کوئ یعنی مثلا که تاسو 100 نفره په 15 پوستو تقسیم کړئ شل نفره به ګزمه به هم کوي پیره به هم کوي پوسته به هم ساتئ دښمن اسانه کولی شي هره ورځ تا پوسته باندې حمله وکړي تا تلفات واړئ درد سر داسې جوړ کړي ولې که ته ټوله منطقه امن لرې بیا ته شلو پوستو ته ضرورت نه لري نو څنګه کولی شو ټوله سیمه امن همدغه درته وایم په همدغه 15 پوستو یې غواړئ چې امن کړئ که نه نه نورې ستراتیژیګانې باید په کار واچو ګورئ که تاسو 100 کیلومتره ساحه کې کلی هلته لرئ د ګوشتې خپله کلی ده که د دې خلکو همکاري تاسو جلب کړئ هلته بیا دښمن نسي پټېدی بیا تاسو یوې پوستې ته هم ضرورت نه لري اوس تر دې چې ډېر په پوستو باندې فوکس وکړو په خلکو باندې باید فوکس وکړو چې خلک دښمن ته په خپلو کورو کې ځای ورنه کړي وبخښئ ولي صاحب هم ستاسو خبره خطا کوم د خلکو ملاتړ مو څومره په دې لږ وخت کې ترلاسه کړی دی له دې نه مخکې د خلکو ملاتړ نه و او اوس مو څومره ملاتړ ترلاسه کړی فقط یو بل اړیکه لرو دا به هم ورو لایق شاه زدران صاحب مو سره اړیکه کې د زدران صاحب سره مشه مهرباني السلام علیکم جبران صاحب تاسو ته محترم ولی صاحب و علیکم السلام تاسو سره سلام تړلې ده د لارد نظر سره ماری تیم سلامونه او احترامات ورته وړاندې کوم مبارکي ورکوم په داسې حساس وخت کې چې دای د پکتیکا ولایت ولی شوی دی د دې لپاره چې نجونه ډېر زیات دي یو هو سرحد چې کومه زموږ د پاکستان سره ډېر غټ سرحد لري چې زه په دغه ولایت کې بلد یم بل ولسوالۍ د دغه ولایت ډېرې زیاتې دي تقریبا د 100 نه زیاتې ولسوالۍ دي د اول خو دغه دی چې د پرده چیلنج دی چې پوخاني والی باندې ډېر زیات تورونه لګېدلی دي چې د ډېر رشوتونه او ډېر کارونه داسې د قانون کارونه کړی دا د دې لپاره ډېر زیات چیلنج دی د خلکو د ولس اعتماد باید دی بحال کړي او محکمې ته راکش کی بل یو پوخانی کمانډان د امنیت چې دلته په پکتیکا ولایت کې کمانډان دولت خان زدران په نام باندې
یخ وخت امنیت ته نسبتا ډیر ښه و ولې چې قومي شناخت وو هغه سرحدي ولایت ولسوالۍ چې دي پاک ده هغه قومي مشران په اعتماد کې اخیستي وي او هلته امنیت ټینګ کړی و باید په دا کې دا جدي نظر و کې په دا باندې چې داسې قومندان هلته بوزي پکتیکا ولایت ته چې هغه په قومي شناخت په قومونو کې اثر رسوخ ولري بل دا ده چې په ډېرو ولسوالیو کې د معرف هغه ښوونځي ابتدایي ښوونځي په ډېرو ولسوالیو کې نشته مثال په توګه باندې جوړو لکه په ګیارې ولسوالیو کې چې ماشومان ډېره زیاته علاقه د معرف سره لري په دغه کې ډېر جدي مشکلات دي بل دا ریاستونه چې کوم دي په دغه کې به ډېر ریاستونه زمونږ سره شواهد هم شته والی چې مونږ هغه سیمه ییز دفتر هلته د زرانو د ځوانانو لرو هغه مونږ ته راپورونه رالېږي ډېر زیات مشکلات شته خو مونږ د والي صاحب ته دعاګانې هم کوو انشاءالله د ده سره به همکار هم وو راځئ ځدران صاحب یوازې پر دعاګانو باندې محدود پاتې نه شو لکه څنګه چې والي صاحب وویل چې په سلو کیلومترو کې 15 پوستې ایجاد کړي دي چې هره پوسته باید 40 کیلومتره امنیت ټینګ کړي او ټینګار پر دی و چې خلکو اعتماد را جلب کړي او خلکو دې ته وهڅوي چې د سیمې امنیت وساتي تاسو پکتیکاوال څه ژمنه ورکولی شئ والي صاحب سره چې رښتیا هم څنګه کولی شئ تاسو سره همغږي شئ او دغه واټن چې د ملت او د دولت یا هم د په سیمه کې د ولایت او د خلکو ترمنځ دا لري شي او رښتیا هم سیمې امنی شي جبرال صاحب زمونږ تقریبا سرحدي ولسوالۍ درې درې نیمه ولسوالۍ د زدرانو قوم لري په ورګون کښې هم دی په درې څلورو ولسوالۍ کښې زمونږ قوم پروت دی مونږ والي صاحب ته دا ډاډ ورکوو د یوه ځوان په خېز باندې د یوه افغان په خېز باندې چې قومي مشران به هم ورسره کښېني د زدرانو د قوم چې مونږ سرحد لرو د پاکستان سره مونږ دا ډاډ ورکوو ورسره ولاړ یو د لنډ دی نه زه دی پېژنم همکاري ورسره کوو په هره برخه کښې قومي مشران ورته راولو دیني عالمان ورته راولو ځوانان ورته حاضرو په هر ځای کښې به مونږ ورسره ولاړوبان چې دي یو دوه وکیلان باید دا وکیلان د پکتیکا په ولایتي حکومت کښې لاس بالاپوهانه ونه کړي زدران صاحب بله پوښتنه هم را مطرح شوه زدران صاحب ډېره بښنه غواړم مخکې ما پوښتنه وکړه چې ځینې ولسوالۍګانې د ځینو مشرانو او د ځینو د وکیلانو پر اړوند دي او هغه هلته کسان ښکاري او تاسو ویلي چې لاسوهنه ونه وهي هلته داسې شواهد رښتیا هم شته چې دغه وکیلان هلته برلاسی ولري ولسوال وټاکي ښاروال وټاکي او امنیت قومندان وټاکي والي صاحب په جریان کښې دی دا اوس یوه قضیه د ترانسپورټ رامنځته شوه زمونږ د زدرانو موټرې ولاړې وې په دغه کښې راسن دوه درې وکیلان یو مداخله یې په کوله قومي تازاد یې رامنځته کړه او مشکل یې جوړوه خو دا ښه وه چې نوي والي صاحب دغه مسله حل کړه مونږ دا ټول هر شی مونږ په جریان کښې دي د معدني فعالانو سره ډېره زیاته مننه کوم زدران صاحب ستاسو نظر مو واخېسته ډېره زیاته مننه کوم مهمې مسایل مو ته اشاره وکړه انشاءالله چې والي صاحب به هم خپل نظر ولري چې څنګه کولی شي دغه چیلنجونو ته ځواب ووایي اعتماد د خلکو ترلاسه کړي او د وکیلانو لاس را لنډ کړي له پکتیکا له اداري برخې څخه یوه لنډه دمه لرو بیا راګرځو والي صاحب که ستاسو اجازه وي انشاءالله ستاسو ملتیا هم غواړم درنو لیدونکو بیا راګرځو